د 140 منډو په ځواب کې دوی ښه سټارټ نه دی اخیستی د انګلینډ په مقابل کې 142.7 کیلومتر په ساعت د بال رفتار جو پرارچر ویلا لګیا همداشان کامل مشاره توپوهنه کې ویلا لګید غوښتل چې دغه شاټ سکوپ ولوبئ خو بریالی نه شول موړ یې په توپ لوبونه کې آرچر بیا هم د خپل اوور دریم توپ ترسره کوي مصروفه دې په خپل بال کې دا ځل توپ کټ کړ د ډیپ تھرډ مین په طرف د یوې منډې فرصت موقع په ارامۍ سره یې ترلاسه کړه 22 منډې پورته کېږي د انګلینډ د لوبډلې ګورو نو انګلینډ که څه هم په توپوهنه کې ډېر زیات سټرګل کوو خو هغسې بیا د سرلنکا لوبډله هم ښکاري چې په خپل کور کې خپل میدان کې دوی سخت حالات کې قرار لري 4.3 اورونو کې دوی تر دې دمه که ګورو نو 22 منډې جوړې کړي 3 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي په 93 توپونو 100
او 25 نورو منډو ته ضرورت لري. کامل مشاره جو فراکچر پر وړاندې دلته ګورو بیا هم توپ لوبول کېږي د شاټ میډ وکټ په طرف د منډې فرصت موقع نشته چې ترلاسه یې کړي. 1.8 کیلومتره په ساعت د بال رفتار د روان ټورنمنټ تر ټولو چټک او تیز توپ دا ښکاري چې آرچر نن ترسره کوي په دغه ویشتنځای باندې چې 143 دویمم 143 دریم 149 څلورم 149 کیلومتر په ساعت د بال رفتار آرچر خپل پنځم توپ د روان او ترسره کوي. چاو دلته کیچ آوټ سیده د فیلډر لاسو ته او دلته کیچ آوټ. کامل مشاره له وکټ له لاسه ورکوي. دلته د آرچر د بال په صورت کې خپله وکټ یې پرېښوده بهر ځي له میدان څخه. 22 منډو کې څلورم زیان څلورم نقصان سرلنکا ته. سیم سره دغه توپ ترسره شو سیده پاتې شو خو ولې دلته بیا د شاټ ترن مین فیلډر ډېر زیات نږدې راغلی سلیپ ته او نږدې څیرمه یې بیا دغه کیچ ترلاسه کړ. څلورم زیان د سرلنکا لپاره. کامل مشاره روان ټورنمنټ د دغه ګورونو نه چندان لوبې د نن هم ترسره کړله. څلور البته شپږ منډې جوړې کړې 11 توپونه یې ولوبول او بالاخره بهر له میدان څخه ځي. کیچ آوټ په صورت کې خپله وکټ له لاسه ورکړه. کامینډو منډس راځي د توپ وهنې لپاره. بل نوی توپ وهونکی دی هم د سرلنکا لپاره. په تېره سیالۍ کې موږ وکتل د استرالیا پر وړاندې ډېره خطرناکه توپ وهنه ترسره کړه او ډېر زیات ګټور تمام شوه په هغه سیالۍ کې. نن به وګورو چې د خپل لوبډلې لپاره دی څه ډول توپ وهنه ترسره کوي او څه ډول ځلیږي. 20 کلن کامینډو منډس کنټرول 83 انویشن 80 پاور 2 دواړه چپلاسي بیټران بیا هم درېږي په سټرایک کې. سلیپ هم اخلي. وروستی توپ د آرچر او دلته بال د باونډري لاین څخه بهر ګورو نو فیلډر ځان نشي راوسولی او څلور منډې. ډیپ تھرډ مې ته د ایچ په صورت کې دلته څلوري زره اخلله. 26 د 5 اورو په اختتام 4 لوبغاړي د لاسه ورکړي. پنځه اورو په اختتام 26 منډې 4 لوبغاړي د لاسه ورکوي. ګورو چې راتلونکي اوور باید څوک ترسره کوي، عادل رشید او که کوم بل توپ اچوونکی په دغه حساس وخت کې د سرلنکا لپاره چې دوی 4 وکټې د لاسه ورکړي. ویلا لګیا او کامینډو منډس بیا توپ وهنه ترسره کوي. توپ وهنه کې دوی مصروفه دي د خپل لوبډلې په ګټه باندې. سرلنکانو بیل جاکس راځي. بیل جاکس راغی. لومړی توپ د ډیپ بیکورډ پوینټ په طرف او بال د باونډرۍ څخه بهر 4 منډې. ګیپ خالیګاه کې دغه توپ ولوبول شو په ډېر ښه انداز سره او 4 منډې ترلاسه کړې. بیا څومره ډېر ښه انداز سره دلته سکویر کټ لوبی او 4 منډې ترلاسه کړې. 1.5 منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې په روانه سیالۍ کې. ویل جاکس بیا هم فول شاټ لوبولو کوشش او بیا هم بال باونډرۍ څخه بهر 4 منډې. لانګ لیګ باونډرۍ په طرف باندې شاټ فاین لیګ فیلډر ته وخت موقع نشته او 4 منډې ترلاسه کړې. 13 اوور کې بازي 6 منډې ورکړې وې. البته 2 اورونو کې 2 وکټې اخیستې وې. اوس ګورو نو چې په لومړنیو 2 توپونو باندې پرله پسې د پر وړاندې 4 منډې راغلي دي. 4 منډې راغلي. ویل جاکس 1.2 څلوریزې په روان ټورنمنټ کې پوره کېږي. ویلا لګی ده چې په 7 توپونې 10 منډې جوړې کړي دي او ډېر غټ مسؤلیت ورته غاړې دی. په روانه سیالۍ کې دی بیا مخکې راغوښتل کېږي توپ وهنې ته. ویل جاکس
مخکې دا ځل توپ ترسره کړ. دفاعي انداز سره توپ لوبول کېږي، د منډې فرصت موقع نشته چې ترلاسه کړي. ډاټ بال راځي په دغه موقع کې. هم ویل جاکس ته روانه ور دویم توپ قدمونو استعمال سره توپ لوبول کېږي. بیا هم د شاټ فاین لیګ کې فیلډر شته، د منډې فرصت او موقع نه ورکوي چې منډه ترلاسه کړي. روانه ور لومړني دوه توپونه پرله پسې بونډرنې، دا ځل بیا هم لافټډ شاټ میدان ته کیچ آوټ. ویلا لګیا خپله وکټ له لاسه ورکوي او بهر له میدان څخه ځي. پنځم زیان، پنځم نقصان د سرلنکا لپاره په سوپر 8 کې د دوی شروع په بالینګ انګلند پر وړاندې ډېره بهترینه. اما دلته که ګورو نو خطرناکه بریښي د دوی پر وړاندې توپ اچونه هم ورته برخلیک د هاري بروکو چې دغه کیچ یې ترلاسه کړ. مینوال هم زیات پښیمانه مایوسه د ویلا لګي په اوټ کېدو سره. د نوټ ویلا لګي په لس توپونو 10 منډه جوړې او بالاخره بهر له میدان څخه ځي. ډرینکس بریک دی، له ډرینکس بریک وروسته به ستاسې په خدمت کې.
سرلنکا او انګلینډ ترمنځ که ګورو نو روانه سیالي واقعا ډېره زیاته جالبه کېدونکې په دې ده موږ فکر کوو چې انګلینډ په ستونزو کې راګیر دی خو نه برعکس سریلنکا هم په ستونزو سره لاس او ګریوان ده 15 توپونو باندې 100 او 9 منډو ته دوی ضرورت لري ولکټ توپ لانګ آن میډ وکټ باندې دلته شپږ بنډې بهترینه شاټ لوبونه داسې نشناکه څومره ښه انداز سره دلته دغه توپ لوبوي او بالې سیده د باونډري لاین څخه بهر کړ د شپږو منډو لپاره واقعا بهترینه توپ راخیستنه ده لږ څه شاته شاټ دغه توپ او ده هم د شپږو منډو لپاره د 1 متر په واټن سره دغه توپ د باونډري لاین څخه بهر وغورځاو او شپږ منډې ترلاسه کړې 4 منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې د اتم او وروستي 2 توپونه دلته بیا هم د منډې فرصت نشته بیټسونه موړی ګور ویشتن ځای کې ډېر زیات مددکاري لامل بېګانه باران دی کوم چې د نیوزیلینډ او د پاکستان ترمنځ لوبه ټکنۍ کړه له دې نه وروسته به د ساوث افریقا او د هندوستان لوبډلو ترمنځ مهمه سیالي وي دا ځل بیا هم توپ لوبول کېږي د لانګان فتراب د یوې منډې فرصت موقع په ارامۍ سره یې ترلاسه کړه واقعا که ګورو نو ډېره ښه لوبېدنه ترسره کړې ده د انګلینډي توپ اچوونکو شناکه بیا په اتو توپونه 7 منډې لري او همداشان
شپږ توپونه اته منډې همداشان کامندو مینډس بیا په اتو توپونو اووه منډې جوړې کړې دي. ویل جاکس څلورو کې 22 منډې 3 مهمې وکټې بهترینه توپ اچونه په توپوهنه کې هم 21 منډې جوړې کړې او په بالینګ کې هم بیا 3 وکټې ترلاسه کړې. واقعا چې بهترینه توپ اچونه یې ترسره کړه. دیر ته وایي بیا د حالاتو مطابق توپ اچونه. دلته بیا هم توپ لوبول کېږي. د جیمي لیم ډاوسن راغلی دی چا چې په خپل لومړي اوور کې 2 منډې ورکړې دي. ګورو نو په نن سیاله کې جیکس کم توپ اچونه چې کړې د ګوډ لین فول لین یو شاټ توپ چې هغه هم شپږیزه شوه پرې. نور بهترینه توپ اچونه کړې. لایلم لید سره بالینګ کړی دی. موقع نه ده ورکړې بیټران ته چې د پر وړاندې روم جوړ کړي او منډې ترلاسه کړي. خو لا هم ګورو چې څه ډول توپ اچونه بیا کوي. دا هم توپ لوبول کېږي. منډې فرصت نشته. ډاډ توپ راځي. 8.2 کې شپږ څلوېښت 15 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي. بیا ځلې ګورو چې هلته شاټ بال په هوا کې او بال د میډ وکټ څخه بهر شپږ منډې. لیم ډاسن څه خطرناکه لوبېدنه ترسره کوي. څومره خطرناکه ګزاردنه موړې لړخه او دغه توپ یې مستقیما د بونډري لاین څخه بهر کړ د شپږو منډو لپاره. څومره په زړه پورې توپ راخیستنه. مکمل دغه توپ ته غځېږي او بیا یې د شپږو منډو لپاره دغه توپ د بونډري لاین څخه بهر وغورځو او شپږیزه یې ترلاسه کړه. بیا ځل بیا هم توپ لوبول کېږي او کیچ آوټ سیده د لیم ډاسن لاسو ته. له شپږیزې وروسته وکټ ورکوي. شپږم زیان شپږم نقصان د سرلنکا لپاره. کامندو مینډس له دې نه وړاندې توپ باندې شپږیزه او دلته بیا د کیچ آوټ په صورت کې خپله وکټ له لاسه ورکوي. مستقیما د نوموړي لاسو ته یې دغه توپ واستو. اسانه کیچ ترلاسه کوي هغه په دغه موقع کې او دا بیا ډېر ښه ځواب دی. له شپږیزې وروسته وکټ اخیستل. 14 منډې یوه شپږیزه یوه څلوریزه بالاخره بهر ځي له میدان څخه. سرلنکانو په سخت حالت کې یاره دا سټرګل کوي او د دوی لپاره حالات واقعا چې ډېر زیات سخت تمام شوي دي. نو به ګورو چې دوی دغه هدف ته څه ډول ځان رسوي په روانه سیالۍ کې. کوم چې یوه اساسي او مهمه سیالي ده د دواړو لوبډلو لپاره. خپل شپږم لوبغاړی هم په 52 منډو کې له لاسه ورکوي. دلته د سرلنکا لوبډله د 140 منډو په تعقیب باندې 66 توپونو باندې دوی ضرورت لري 95 نورو منډو ته. دشان همان ته راځي د توپ. دشان همان ته د توپ وهنې لپاره راښکته کېږي. سرلنکایي مینهبال هم په میدان کې ډېر زیات خاموش او غلی برېښي. خاموشي د دوی اختیار کړې ده ځکه ډېر سخت حالت کې اوس لوبډله قرار لري. 8.4 اوورو کې 52 منډې لري. شپږ لوبغاړي د لاسه ورکړي. لومړی توپ لوبول کېږي دلته د آنسایډ په طرف د یوې منډې موقع هاري بروک خپله د توپ مخه وکوله. البته ټرام بنټ یوه منډه په رامۍ سره ترلاسه کړله. شپږیزه یې ډېر په ښه انداز سره راواخیستله. له هغه نه وروسته بیا فرنټ فوټ راځي یا فرنټ فوټ راتګ سره نوموړی دغه توپ دفاع کولو غوښتل اما توپ دلته بره ځي او هلته بیا ډوسن وکټ ترلاسه کوي. بیا هم بهترین ډګر ساتنه. شارټ فاین لیګ کې عادل رشید ور پای ته رسېږي. د 2 اوورو کې 11 منډې یو وکټ ترلاسه کوي. بهترینه بولینګ. 9 اوورې په اختتام 3 شپږ لوبغاړي د لاسه ورکړي دي. اوس نو دوشان هیمنت او همداشان داسن شناکا بیا توپ وهنه ترسره کوي. ملګرتیا به کوي د 140 منډو هدف د تعقیب لپاره.
خو لا هم ډېر سخت کار ته اړتیا لري، ډېر سخت کار ته په دې چې دوی خپل وکټ یې ژر ژر له لاسه ورکړلې او ژر ژر دوی د میدان څخه بهر شول. په شروع کې شناکل، البته نیسانکا، مینډز، کامل مشاره نه چندان لوبېدنه ترسره کړه. لیګ بریکر عادل رشید 38 کلن، 4م نمبر د ICC په رینکینګ کې، کنټرول 94، 93 بیا ویریشن د توپ اچونې هغه انداز ډېر زیات خطرناک تمامېږي. یو سلیپ سره توپ اچونه کوي. لومړی توپ فرنټ فوټ راغی هیمن ته، دفاعي انداز سره ولوبه د منډې فرصت او موقع نشته چې ترلاسه یې کړي. عادل رشید کوم ګورو دی د تر ټولو زیاتې وکټې د انګلینډ لپاره اخیستې دي او دی تر ټولو مخکښه توپ اچوونکی دی د انګلینډ لپاره په وروستیو 5 کلونو کې. بیا هم دلته توپ مخکې راغی، وی منډې لپاره ولوبه، 450 منډې رسېږي. همداشان عادل رشید خبره مو کوله چې دی د په دې وروستیو کلونو کې چې موږ ګورو د انګلینډ لپاره یو بهترینه توپ اچوونکی، سپین توپ اچوونکی په دې ثابت شوی دی چې په وروستیو څو کلونو کې پرله پسې د انګلینډ لپاره مخکښه وکټ اخیستونکی ټاکل کېږي او د ICC په رینکینګ کې ښکته پورته مخکې ځي. د بالینګ په برخه کې اوس موږ ګورو چې 4م نمبر باندې قرار لري. سرلنکا د لوبډلې مینوال ډېر زیات مایوسه دي، حتی داسې وریکې ته فکر کوي چې دوی ژاړي، خو لا هم 2 نورې سیالۍ شته چې دوی بیا لوبوي. دلته سویپ ته توپ لوبول کېږي سکویر لیګ په طرف او د فیلډر په چټکۍ سره د توپ مخه وکړه سیم کرن. 2 چټکې منډې ترلاسه کړې دواړو بیټرانو. 50 منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې. سیم کرن ګورو نوموړی نو تر دې دمه په بیټینګ کې دومره ښه ونه ځلېد، شپږیزه یې ترسره کړل، هغې وروسته یې خپله وکټ له لاسه ورکړه. عادل رشید بیا هم توپ لوبوي، شاټ ښه ورته، فیلډر مو په ځای سره شته، د منډې چانس فرصت نه ورکوي چې منډه ترلاسه کړي. دلته څومره ښه توپ اچونه کوي عادل رشید، لاین او لینت سره د فیلډینګ مطابق، د ډګر ساتنې مطابق د توپ اچونه کوي. وروستی توپ د 10 اوور شناکا په سټرایک دی. ګورو بیا هم قدمونو استعمال سره توپ لوبول کېږي، منډې فرصت نشته. اور پای ته ورسېد، 10 اوورو په اختتام 56 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي انګلینډ په مقابل کې سرلنکا. ټاس نن خپله سرلنکا ګټلی و او لومړی د توپ اچونې پرېکړه وکړله. اوس مهال ګورو نو د ډېر سخت حالات کې د 56 ته 2 منډې رسېدلې، 6 لوبغاړي د لاسه ورکړي او په 80 توپونو باندې یو نوي نورو منډو ته ضرورت لري. مشکله نه دی، خو ویشتنځای ته که ګورو، ویشتنځای ډېر زیات سخت دی قدرمندو او د بیټینګ کول پې دومره اسانه نه دي. نو دغه هغه څه کېدلی شي چې د بیټرانو لپاره سرخوږی جوړ کړي او بیټران دومره په اسانۍ سره بیا که ګورو نو نشي کولی چې مخکې لاړ شي او دغسې لوبېدنه ترسره کړي او ولوبېږي. خو بیا هم په هر حال باندې انګلینډ یو بهترینه لوبډله ده، د دوی بالینګ، بیټینګ هره برخه ډېر زیاته پیاوړې ده. ډاسن راځي چا چې په لومړي اوور کې 3 منډې ورکړې وې، له هغه نه وروسته بیا شپږیز سره مخ شو، دویم اوور کې وکټ یې ترلاسه کړه. لومړی توپ 1 منډه راځي د نوموړي شناکا سټرایک ته راغی او ګورو شناکا به په توپ وهنه کې څه ډول ثابتېږي. سرلنکایي مینوال بار بار ښایي په تصویر کې چې ډېر زیات خاموش او مایوسه ښکاري. شارټ میډ وکټ فیلډر زی فاین لیګ ته، شارټ فاین لیګ ته توپ همالته لوبول کېږي او ډېره بهترینه ډګر ساتنه دلته سیم کرن ترسره کوي، د توپ مخه یې راوګرځوله. یقینا چې د 3 منډو مخه یې راګرځولې ده. تر ټولو لوړه ملګرتیا په شروع کې مشار او نیسانکا 15، بیا کوشال او مشاره 15، راتنایه کې 0 باندې وسوځېد. دلته پیټ کې توپ دی، بیا هم د منډې فرصت په ارامۍ سره یوه منډه ترلاسه کوي. نو د انګلینډ په څېر که ګورو د سرلنکا د لوبډلې توپ وهنه هم ډېره زیاته ټکنۍ او خرابه برېښي، خو ولې وروسته بیا د انګلینډ لپاره ویل جیکس 21 منډه جوړې کړې، هغې نه وړاندې فیلپ سالټ نیمه سلیزه وکړله. کوشال، منډس، نیسانکا او راتنیا کې 3 د سر د ټاپ هغه بیټرانو چې دوی نه تمه ډېره زیاته کېدله چې دوی به ورته منډې جوړوي،
سټریټ مخامخ شاټ بال باونډرۍ ته رسیږي او 4 منډې. شناکا دلته توپ نه په استفادې مکمل دغه توپ د بیټ په برنۍ حصه باندې راخلي، باټم سره راخلي او په سټوک باندې برابرېږي او د 4 منډو لپاره بیا دغه توپ د باونډري لاین څخه بهر وګرځو، 4 منډې ترلاسه کړي. 3 منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې. ریکوایر رن ریټ 9 منډې، سخت نه دی، خو یوازې مهمه دا ده چې باید د شناکا سره همنتا باید پارټنرشپ ملګرتیا وکړي، سنګل ډبل جوړ کړي. 55 توپونو باندې 4 منډې په کار دي. 9.1 ته ریکوایر رن ریټ پورته کېږي. لیم ډاوسن هم توپ له بول کېږي د آن سایډ په طرف، یوې منډې موقع په ارامۍ ترلاسه کړه، اروپای ته رسېږي. 11 په اختتام 4 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي. 4 توپونه 4 منډې په کار دي اوس مهال د سرلنکا لپاره. لاسن شناکا په 14 توپونو 19 منډې 15 توپونو باندې بیا 4 منډې جوړې کړي دي. همنتا په روسي 4 توپونو باندې 3 منډې په کار دي. دوی به څه ډول دغه هدف ته ځان رسوي، دغه ټارګېټ ته، دا به هم په ډاګه شي. خو واقعا سرلنکا اوس مهال ګورو له سخت حالت سره قرار لري. په تېره اوور کې 8 منډې راغله، بیا هم بالینګ کې چینج ښکاري. فاست بالر راځي جیمي اورټن د توپ اچونې لپاره چې توپ اچونه ترسره کړي. 4 توپونه 3 منډې. لومړنی توپ دلته په لګ سټم باندې تلوبول شوی دی. دویم منډې لپاره کوښښ کوي ډیپ سکویر لیګ نه، فیلډر بال فیلډ که، خو دواړو بیټرانو 2 چټکې منډې ترلاسه کړي. 16 منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې. 21 کلن خلاص تیز توپ اچوونکی، کنټرول 80% تریت ویریشن 80 د پاس بالر لپاره. تریت په دې معنا چې د څومره وکټ اخیستو کې بریالی ثابتېدلی شي. د توپ اچوونکي لپاره بیا هم پیډ کې توپ فلیک کړه، ملته توپ لوبول کېږي. دا ځل آرچر په ځای سره شته، 1 منډه په ارامۍ سره ترلاسه کېږي. 18 منډې ورسېدې د سرلنکا د لوبډلې. 52 توپونو باندې 80 منډې په کار دي د سرلنکا لپاره د انګلند پر وړاندې په دغه مهمه سیالۍ کې. اورټن لومړنی اوور دی او موږ ګورو تر دې دمه سیم کرن نه دی راویستل شوی، توپ اچونې لپاره انتخاب شوی نه دی. نو هغه لږ څه مایوسه او غوسه هم ښکاري په میدان کې. دفاعي انداز سره لوبول کېږي. مخامخ دغه توپ د بالر په وړاندې ولوبول شو. د منډې فرصت بیا هم نشته. سرلنکا لوبډلې مینهوال ګورو د دوی خوښي خفګان شیبه په شیبه باندې ښکته کېده پورته کېده. هغه 6 وکټې چې دوی له لاسه ورکړلې په شروع کې د نیسانکا او همداشان کامل بشاره، کوشال منډس او رتنیا کې هغه وکټې چې دوی له لاسه ورکړل ډېر زیات غټ پرشر یې راوسته. بیا هم توپ لوبول کېږي د ډیپ بیک فوټ پوینټ په طرف د 2 منډې لپاره. نو میدان کې د سرلنکا مینهوال ډېر زیات مایوسه کېدل په همدې باندې چې دوی لوبغاړي څه له لاسه ورکړل. اوس د 50 توپونو باندې 9 منډې په کار دي. ما پان سره دومره مشکله نه دي. شناکا په سټرایک شته او دی کولی شي چې دغه هدف ته ځان ورسوي. کرکټ د هر څه پکې ممکن دی، کېدونکي دی، خو بیا هم ګوري جیمي اورټن اصل توپ لوبول کېږي. شناکا لړخه د ډیپ سکویر لیګ په طرف باندې 2 منډې فرصت بیا هم په ارامۍ سره ترلاسه کوي. روسي توپ ته منتظر پاتې کېږو چې دوشان همنتا به څه ډول لوبوي. سرلنکا راتلونکي سیالي به د 15 د فبروري په کولمبو کې د نیوزیلند پر وړاندې، راتلونکي سیالي د هغې په 28 د بیا بله سیالي دوی د پاکستان پر وړاندې به لري په کیندې کې. په همدې میدان کې ګورو نو په 9 توپونو باندې 8 منډه ترلاسه کېږي. دلته بیرته ځغلي ګورو نو بولډ آوټ دی لوبغاړی. دلته هیټ وکټ کې نوموړي خپله وکټ له لاسه ورکړه. یاران دې ته لاړم چې ولې همنتا رننګ نه کوي. شناکا ځغاسته کوي خو هلته بیا د وکټ له لاسه ورکړه. کار ډېر زیات سخت شو.
بالکل په بیټ باندې دلته وکټ وهي هیډ ټو وکټ نوموړي دلته وکټ له لاسه ورکړله وکټ اخیستو ته ضرورت و وکټ ته ضرورت او دلته بیا جیمي اورټن وکټ ترلاسه کړه دوشان هیمنته په 0 البته په 5 منډو خپله وکټ له لاسه ورکړله 8 توپونه ولوبول 250 2 سټرایک ریټ سره د سنشناکا لوبډلمشري بازي پرېښود په میدان کې او دی ته بهر ځي 9 منډو کې وم زیان وم نقصان د سرلنکا لپاره ډېر سخت حالت کې اوس قرار لري د سرلنکا لوبډله لومړنۍ سیالۍ په سوپر 8 کې د دوی ده او د دغه ګروپ دویمه سیالي ماښام ته بعد دویم ګروپ سیالي چې هندوستان او ساوت افریقا د یو بل پر وړاندې لوبېږي په 6 بجې به هغه سیالي ترسره کېږي نو همدا همدې یوټیوب چینل څخه راسره تعقیبولی شي اوس نو خبره ټیلنټرانو ته پاتې شوه دښمن ته چمیره راځي د توپ وهنې لپاره میدان ته راښکته شو دی به اوس د شناکا سره ملګرتیا کوي 48 توپونه 8 منډې په کار دي د سرلنکا لپاره 9.95 نږدې 10 منډې په هر اور کې لومړی توپ یوه منډه ترلاسه کوي په ارامه سره شناکا چمیره ته سټرایک پرېږدي ډېر په اسانه یې دلته دغه منډه ترلاسه کړه نو ګورو چې دښمن ته چمیره په سټرایک باندې اوس درېږي او دی به څه ډول توپ لوبه ونه کوي همت هلته د توپ نږدې و چې په توپ لګېدلی وی خپل ځان یې ساته هلته شاته ځي ګوري چې ویکټ یې وهل او سرلنکا مینوال بیا ډېر زیات مایوسه کېږي میدان نه ورو ورو دویم به بهر ځي میدان خالي کېدونکی دی لومړی وکټ 15 دویم په 20 کې درېیم په 20 کې بیا ځل ګورو وروستي 2 توپونو باندې یوه یوه منډه پرله پسې راځي عادل رشید فلایټ ډیلیوري سټرایټ مخامخ دلته توپ او فیلډر ته توپ ونه رسید جیمي اورټن په چټکۍ سره توپ اخیستنې لپاره ځغاسته وکړه خو توپ ته نه رسېږي بیا هم یوه منډه ترلاسه کوي نږدې و چې چمیره خپله وکټ له لاسه ورکړی وی یو منډې په کار دي په جوړې کړي دي البته 7 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي 6 نورې منډې په کار دي په 45 توپونو باندې یوه منډه دلته ترلاسه کوي 15 منډې په 45 توپونو په کار دي عادل رشید ګورو په توپ اچونه کې واقعا ډېر ښه لګیا دی 1.3 ورونو کې 6 منډې ورکړي که څه هم وکټ نه لري خو ډېر اقتصادي توپ اچونه کړې اوس نو په هر اور کې 10 منډې په کار دي د سرلنکا لپاره دا ځل په لیګ سټمپ باندې خراب بال توپ ډېر زیات بریک کوي وایډ بال راځي منډه پورته کېږي تر 2 پورې دا ځل عادل رشید فلایټ ډیلیوري دفاعي انداز سره دغه توپ چمیره لوبوي د منډې فرصت او موقع نشته چې ترلاسه کړي فلیپ ترسره کړ دلته په دغه ځای کې بیا هم چمیره دفاعي انداز سره توپ لوبول کېږي وروستي توپ ته بیا هم منتظر پاتې کېږي منډې چانس فرصت نشته 40 توپونه 4 منډې په کار دي د سرلنکا لپاره کار لږ څه سخت شو د سرلنکا لپاره په ربانه سیالۍ کې بیا هم ګورو دفاعي انداز سره توپ لوبول شوی ورپای ته رسېږي 14 اختتام 42 توپونه او 4 منډې په کار دي کار لږ څه سخت بریښي خو شناکا که په سټرایک وي نو کولی شي چې دی دغه منډو ته ځان ورسوي او دغه هدف ته خپله لوبډله بریا ته ورسوي انګلینډ لپاره په توپ وهنه کې څنګه سټراګل او څومره سختي وه همغسې د سرلنکا لپاره هم ښکاري جیمي اورټن راځي د توپ اچونې لپاره بیا هم په خپل لومړي اور کې 15 منډې ورکړي یو وکټ یې ترلاسه کړه نوموړی امادګي نیسي د خپل توپ اچونې لپاره په دغه موقع کې
شناکای په وړاندې سټرایک باندې قرار لري. په 21 توپونو باندې 23 منډې جوړې کړي. نوموړي 42 توپونه 4 منډې. داسن شناکا ولکړ توپ ټاپیج دی بال په هوا کې، خو آرچر توپ ته نه رسېږي. یوازې 1 منډه ترلاسه کوي. 142.2 کیلومتره په ساعت د بال رفتار. توپ ډېر زیات لوړ و. ټاپیج راغی د آرچر او بټلر ترمنځ توپ راغورځېږي. بیا هم ګورو په سټرایک باندې چمیرا قرار لري. چمیرا هم کله کله غټ شاټ وهي. د غټ شاټ لپاره هڅه کوي، تریخی پکې پیدا کېږي او اکثره وخت بلکې دلې په وروستیو کې د شپږیزې هم ترلاسه کړي دي. خو نن مهمه سیالۍ کې ګوره د شناکا سره څه ډول ملګرتیا کوي. هلته توپ لګول کېږي، نوموړی په تایپیډ باندې لګېږي. د منډې چانس فرصت نشته. 143.1 کیلومتره په ساعت د بال رفتار. هلته توپ ډېر زیات لوړ پاتې شو هوا کې او آرچر هم کیچ ترلاسه نه شو کړی. 4 منډې 7 لوبغاړي د لاسه ورکړې. 15.5 کرنټ انډیټ 10.95 ریکوایرډ انډیټ. ځل بیا هم ایکسټرا بول سره شاټ تړمن ته توپ لګول کېږي. منډې فرصت نشته. ګورو بیا هم پرله پسې ډاټ توپونه راځي دښمن ته چمیرا په سټرایک باندې او د دوی لوبېدنه که ګورو نو د سریلانکا په ګټه نه، د په سریلانکا په تاوان باندې برېښي. 7 توپونو باندې یوازې 1 منډه جوړه کړې. 38 توپونه 3 منډې. نن د سریلانکا لوبډلې مینوال ډېر زیات په خوښۍ، ډېر زیات په تمه راغلي چې بریا به ترلاسه کوي. بیا هم توپ لوبول کېږي. اخره د لیګ بای په صورت کې فکر کوم چې منډه راځي. بالاخره منډه ترلاسه کړله. 15 منډې پورته کېږي د سریلانکا د لوبډلې په روانه سیالۍ کې. جیمي وورټن په 1.15 اورونو کې 7 منډې ورکړي دي او بیا مهمه وکټ هم ترلاسه کړي. هغه بیټران چې هغه وټ شوي دي، شناکا، راتنیاکي، بلال اګای، کامل مشاره، ټول زیات مایوسه برېښي. جیمي وورټن غټ شاټ سټریټ لانګان ته بل بال د 6 منډو لپاره د باونډرۍ بهر. 6 منډې ترلاسه کوي. بیک پورټ ته شاته ځي او دغه توپ بیا د مخامخ د مینهوالو منځ ته غورځوي. څه بهترینه شاټ لوبوله د نوموړي له اړخه. دلته توپ یې مستقیما د باونډرۍ لاین څخه بهر کړ د 6 منډو لپاره. اروپای ته رسېږي. د 14 اورو په اختتام 1 لوبغاړي انګلینډ په مقابل کې سریلانکا له لاسه ورکړي.
بله درنو لیدونکو ډرنکس بریک پای ته رسیږي. عادل رشید راغلی توپ اچونې لپاره. پر وړاندې چمیره توپوهنه کوي، یو سلیپ سره بال ترسره کوي، قدمونه استعمال ترسره کړ، دلته نوموړي لانکان ته توپ ولوباوه، یوه منډه په ارامۍ سره ترلاسه کړه. 2 اتیا منډې پورته کېږي د سرلنکا د لوبډلې د انګلینډ په مقابل کې 15 توپونه 15 منډې. ډرامه راتلونکې ده په روانه سیاله کې، لکه څنګه چې د افغانستان او د ساوت افریقا ترمنځ سیالي وه. پول شاټ بال په هوا کې ده، دلته فیلډر کیچ ترلاسه کړ. بهترینه کیچ، بهترینه ډګر ساتنه ده ویل جاکس لاړخه. نوموړه خپله دلته دغه کیچ ترلاسه کوي، د بهر د میدانه ځي، خو پاس یې کړ دلته توپ بیا خپل ملګري ته. او څه یو جالبه، څه یو بهترینه کیچ. ټام بینټ ته دغه توپ پاس کړ، د ډیپ میډ وکټ نه راغی دغه کیچ اخلي، بهر له میدان څخه ځي، خو له هغه نه وړاندې توپ هوا ته ګزاري او خپل ملګري ته یې پاس کوي. لوبډلمشر د سرلنکا د شناکه یې له مخې پورته کړه عادل رشید په دغه توپ باندې، یقینا چې شپږ زره وژغورله. ویل جک هلته ټام بینټ ته دغه توپ پاس کوي او ویکټ ترلاسه کړه بیا د انګلینډ لوبډلې. یوې څلوریزې او 2 شپږیزو وروسته 40 توپونو باندې شناکه 13 منډې جوړې کړې او بالاخره د بده مرغه باید د سرلنکا لپاره ووایم چې له میدان څخه لاړ او بهر له میدانه ځي. وکټ یې بالاخره دی له لاسه ورکوي او بهر له میدانه ځي. اوس د قصه لوره هم سخته شوله. یوازې 2 لوبغاړي مهیش تکشان او له دې نه وروسته مدوشنکا به توپوهنې لپاره راځي چې شاید هغې د دې اور نه یا هم د راتلونکي 5 توپونو نه بهر لاندې شي. 15 کلن مهیش تکشانه راښکته شو میدان ته د توپ وهنې لپاره. لومړی توپ دلته لوبوي، د منډې چانس فرصت نشته، دفاعي انداز سره یې دغه توپ ولوبه. 2 اتیا لوبغاړي د لاسه ورکړی عادل رشید نو پر وړاندې بیا شناکه غټ شاټ ته تللی به، صحیح وانخیست هغه توپ، صحیح میډل نه کړ او د سرلنکا د لوبډلې مینهوال هم ډېر زیات مایوس او بیا په هغه شیبه کې اصل توپ لوبول کېږي. بیا هم ډیپ ایکسټرا کور ته 2 منډې لپاره کوشش جاکب بیتل چې توپ راګرځوي او 2 چټکې منډې ترلاسه کړې. بهترینه ډګر ساتنه په دغه موقع کې د ډیپ ایکسټرا کور په طرف دغه توپ لوبول شوی دی. د ډیپ باک پورټ پوینټ څخه د توپ راګرځونې لپاره تللی و او په تیزۍ سره بیا توپ راوګرځوي. دفاعي انداز سره بیا هم توپ لوبول کېږي، د منډې فرصت نشته چې ترلاسه یې کړي. ډاټ توپ راځي دغه اوور کې 3 منډې 1 وکټ، مهمه وکټ بیا د شناکه وه چې ترلاسه یې کړه. عادل رشید فلایټ ډیلیوري ایج راځي دلته توپ شاټ تړمن فیلډر ناکامه دی او بال د بونډرۍ ته رسېدونکی دی، خو آرچر په وروستیو کې توپ راګرځوي. 2 تیزې منډې بیا هم ترلاسه کړې، 2 چټکې منډې راځي په دغه توپ باندې. 15 اروپایي ته رسېږي، 6 اتیا 8 لوبغاړي د لاسه ورکړي دي. 13 توپونه باندې اوس مهال 1 نورو منډو ته ضرورت لري د سرلنکا لوبډله تر څو بریا ترلاسه کړي په روانه سیالۍ کې. وروستیو کې جیکب البته ویل جیک او جیمی اورټن ډاسن چې کومې منډې ترلاسه کولې، هغه اوس د انګلینډ د بریا او د سرلنکا د ماتې او د ناکامۍ لامل کېدلی شي. د دې نه وروسته به هندوستان د ساوت افریقا پر وړاندې لوبېږي په 2م ګروپ په مهمه سیالۍ کې. لومړنۍ سیالي به یې د 2م ګروپ. چمیره سټرایک ته راځي، لیم ډوسن انتخاب شو توپ اچونې لپاره. په 3 اورو کې 19 منډې ورکړي، 1 وکټ له ځان سره لري نوموړی. چپلاسی ډوسن لومړی توپ دفاعي انداز سره لوبول کېږي، منډې فرصت نشته، موقع نشته، چانس نشته چې دلته منډه ترلاسه کړي. ازل بیا هم توپ لوبونې لپاره
د یوې منډې فرصت موقع قدمونه استعمال یې وکړ په ډیپ باک پورټ باندې یو منډه ترلاسه کړه. تکشانه سټرایک ته راځي. که ګورو ټرنینګ پوینټ د انګلینډ لپاره په دغه موقع کې په دغه وخت کې بیا د ویل جیک او د ټم بنټ کیچ او همداشان د عادلرشید بال شناکه وکټ ټرنینګ پوینټ کېدلی شي دلته. ډاوسن دلته دل سکوپ کوشش ریورس شاټ لوبونه او په هلته بونډرۍ څخه بهر 4 منډۍ پاتې راځي. سیم کرن کوم چې تر دې دمه د توپ اچونې لپاره نه دی راغوښتل شوی. مایوسه ښکاري سیم کرن په میدان کې ځکه دې تر اوسه پورې توپ اچونې ته نه دی راغلی. ځغاسته کوي توپ پسې تر څو د بونډرۍ څخه یې راوژغوري خو بریالی نه شو. 4 منډې راغلي. 91 ته منډې پورته کېږي د انګلینډ پر وړاندې د سرلنکا لوبډلې. دا ځل د یوې منډې فرصت په ارامۍ سره ترلاسه کوي لانګان کې. ګورو 20 توپونه 50 منډې یعنې که چېرته شراکه په سټرایک وای همدغسې دوی یو منډه ورسره جوړولی نو کولی شو چې دغه هدف ته ځان ورسوي، کولی شو چې بریا ترلاسه کړي. کار لږ څه سخت ښکاري اوس مهال. بیا هم دلته قدمونه استعمال کوي. لږ څه فلایټ ډیلیوري توپ لوړ پورته کېږي. د دویم منډې هڅه کوښښ او ډایرکټ هیټ لپاره خو دواړه بیټران دلته په چټکۍ ځان رسوي. 2 تیزې منډې ترلاسه کړي. بهترین رننګ بټوین د وکټ د دواړو بیټران ترمنځ قدمونو استعمال وکړ چمیره. او هلته بیا دویم منډې لپاره تکشانه هم ډېره چټکه ځغاسته او 2 چټکې منډې ترلاسه کوي. ټام بینټو چې تروی ترسره کړه ولې د کیپر اینډ ته بټلر اینډ ته بیا توپ رسېدلی په سټامپ په وکټو باندې ورغلی خو چمیره خپل ځان وخت کریس ته داخل رسولی و. بیا هم ګور ډاوسن قدمونه استعمال او بولډ آوټ. چمیره مخکې راځي او دلته د بولډ آوټ په صورت کې وکټ له لاسه ورکوي. سرلنکا ته یوازې ناکامي د دوی لپاره سرخوږی نه غم نه بلکې غټ غم ورته دا دی چې دلته دوی دغه سیالي پیلي په لوی توپیر سره نو نیټ رن ریټ هم خرابېږي. او بله خبره دا چې د سرلنکا لوبډله په خپل کوربتوب باندې سخت حالات سره مخ ده. اوس نو انګلینډ پاکستان همداشان نیوزیلینډ او پاکستان د یو پوینټ په درلودلو سره به د جدول په 3 او 2 نقطه کې قرار لري. همداشان ورسره په څنګ کې بیا که ګورو بل اړخ ته نو د انګلینډ لوبډله بیا د 2 نمرو په سر جدول په سر کې، نیوزیلینډ او پاکستان په 2 او 3 مقام کې، پاکستان نه وروسته بیا سرلنکا په وروستي مقام کې به قرار لري. په وروستي توپ په وکټ ترلاسه کړ ډاوسن. عادل رشید راځي د خپل 4م او د روان انینګز 14م اور لپاره. وروستی وکټ د لومړي توپ باندې کومه منډه نه راځي. منډې فرصت چانس نشته چې ترلاسه کړي. تیر توپ کې بیا ډاونډه ګراونډه لوبېدنې غوښتنه کوشش کوه عادل رشید پر وړاندې. دا ځل د یوې منډې فرصت په ارامۍ سره یې ترلاسه کوي د سکویر لیګ په طرف. فیلپ سالټ د توپ مخه وکوله. 95 منډې پورته شوې د سرلنکا د لوبډلې. 140 منډې هدف ټارګټ ټاکل شوی دی په نن سیالۍ کې. بیا هم ګورو عادل رشید شاټ ټکه ورته توپ دفاعي انداز سره لوبول کېږي. مدوشنکا لا خاړخه منډه چانس فرصت نشته چې ترلاسه یې کړي. او دلته بولډ آوټ، دلته وکټ ترلاسه کړه.
او سرلینکا ته ماتې ورکوي د 250 د 51 منډو په توپیر باندې او همدا شان شل توپونه هم پاتې کیږي د 51 منډو په توپیر باندې بریا ترلاسه کوي د انګلند لوبډله پر افغانه سیاله کې برینډن مکلم بیا څه روزنه کوي او بالاخره دلته یې سرلینکا له ماتې سره مخ کړه مایوسه بریکې د سرلینکا لوبډلې مینهوال 6 بجې به بیا هم ستاسو په خدمت کې د هندوستان او د ساوت افریقا د لوبډلو ترمنځ ژوندي بهیر کې نو تر هغې بای بای ښې چارې